تاسې له اس بي اس پختو سره یاست. سلامونه ستړي مشه نن جمعه د 2024 کال د جون د میاشتې 28مه نیټه ده چې د چنګاښتې میاشتې له 8مې نیټې سره برابرېږي او تاسو له اس بي اس پښتو څخه د نن ورځې لاند خبرونه اورئ. حکومت وایي د معاشونو زیاتوالی د استرالیا د انفلاسیون د زیاتوالي لامل نه دی. د جولای له لومړۍ نیټې څخه د هغو کارګرانو په معاش کې 3.1% زیاتوالی راځي چې لږ تر لږه معاش ترلاسه کوي، په داسې حال کې چې کلنی انفلاسیون د می په میاشت کې تر 4% لوړ شوی. د کار او په کارځایونو کې د اړیکو وزیر ټونی برک ویلي چې د معاشونو زیاتوالی د انفلاسیون لامل نه دی. د ان ډی آی اس وزیر بل شارټن د معلولیت د بیمې په ملي سکیم کې د بدلونو د ځنډولو لپاره په ائتلاف او گرین ګوند نیوکه کړې ده. اپوزیسیون او گرین ګوند سره یوځای شوي ترڅو د کارګر ګوند د ان ډی آی اس په قانون کې د بدلونونو وړاندیز اضافي تفتیش ته واستوي. گرین ګوند اندېښمن دی چې دغه پروګرام کې بدلونونه به پر معلولیت لرونکو کسانو منفی اغیزه ولري. اسرائیلی چارواکو ویلي آتش پیته ناروغه او ژوبل ماشومان او د هغو پالونکو ته اجازه ورکړي ترڅو له غزې څخه مصر ته ولاړ شي. د فلسطین د ملکی چارو لپاره د اسرائیلو د پوځي ادارې مسؤل وایي دغه کار د امریکا، مصر او نړیوالې ټولنې له چارواکو سره په همغږۍ کې ترسره شوی. ماشومان او پالونکي د کریم شالوم للارې د غزي له تړانګ څخه مصر ته تللي ترڅو هلته او یا په نورو هیوادونو کې درملنه ترلاسه کړي. ټاکل شوی ترڅو د راتلونکي یک شنبه په ورځ د جون په 1 په دوه کې د افغانستان په تړاو غونډه جوړه شي. په یاد غونډه کې د طالبانو ترڅنګ د نړۍ د 1 هیوادونو او سازمانونو استازي ګډون کوي. د امریکا د بارنې چارو وزارت وایي د دوه په ناسته کې د دوی دوه ځانګړي استازي هم ګډون کوي. د دغه وزارت وایان میتیو میلر ویلي چې د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی ټام ویست او په افغانستان کې د ښځو، نجونو او بشري حقونو لپاره د دغه هیواد ځانګړی استازی رینا امیری به په دغه غونډه کې ګډون ولري. د 2024 کال د کرکټ د شلوریز نړیوال جام په دویمه نیمه پایلوبه کې هند انګلستان ته پاتش په تمنډو ماته ورکړه. په دغه لوبه کې انګلستان د پچې لګټلو وروسته د توپ چونې پریکړه کړې. هند د انګلستان لپاره په شل اورونو کې د 102 منډو هدف وټاکه، مګر انګلستان د دغه هدف په پوره کولو کې پاتې راغی. د انګلستان له ماتې وروسته به هند د راتلونکي یک شنبه په ورځ له سویلي افریقا سره په پایلوبه کې مخامخ شي. دا و د نن ورځې لاند خبرونه چې ما مجيب منیب تاسو ته وړاندې کړل. تر بیا ښه وخت ولرئ. ایس پی ایس پښتو په فیسبوک کې تعقیب کړئ، مطلب یې پک کړئ، نظر ور کړئ او له نورو سره شریک کړئ.